بسم الله الرحمن الرحیم عزت مندو د ملک لري زیاته گرانی روانه ده او د دې گرانی په حق لمنګه د یورور نه تاسو کوم سپاهودین من سره ناشته ګورو چې د دې گرانی ری دور کې زندگی څنګه تیریږي. السلام علیکم. وعلیکم السلام مصباحودین لاله، دره ته وای چې ستا زندگی څنګه تیریږي او بیماری ډیر وخت چې بیمار مې ما او دا سکارې چې چه روټه اس درک نه لګي او با دا قشان کله پیاز ټماټر سره روټه خرم کله روټه ویو کله نیوی چې ګرمي وینو د ماخامي نیوی چه مې پسکون کې نیوی چه مې نیوی را سره او دا قشان وخت روم چې روټه چه وینو بس او پارا موده شم چې نی نو مو د شم بعد بیغه م پروته ما لالا دا راته وای کنه چې ارسیس خودونه ګراندې چې غریب سړی خو غې ته نشي رسیدې خدا چته په جون کې خخ خوراک کړي بغیر د پیاز ټماټر نه مخ خوراک کړو بل کړي نه دي دا راته وای چې تا غوخه یا چرګ یا کب یا داس نور خصیز دي چې د خوړلې دي بس غټ اختر کې می خوړلې غوخه بیا می نه را خوړلې کب کې کېږي او شل پندیش کاله به کېږي چې خوړلې مې بیا مې نه ری خوړلې او چاته ری خوړلې لاله ها چاته بس هغه خور به را سره او مازور غوند کې و بس به په سایکل کې ګرځول چې چا به ول ور کنه ما به ځان لا پوخ کو دا سه کار دی لاله زو دلته دې د غسر د ما دکان دی او چې کله کب ته ریړه کېږي که نه نو ما له راځه یا سوال جواب کوه تا له به کب را رسي ښه صحیح ده ٹھیک تھا بالکل رات لیشی ہاں در باشم.